د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری. قدرمنو دوستانو، سلامونه او نیکی هیلې می ومنئ. تاسو به د هیلو وړانګې ډرامې په تیرو برخو کې اوریدلی وي چې سنگین هر سهار سپورت کوي او منډې وهي. تاسو پوهیږئ چې د وجود د غښتلتیا او سلامتیا لپاره سپورت ډیر ضروری دی. ورزش کې عمر مهم نه دی. د هر عمر لپاره بیلابیل ورزشونه او حرکتونه شته چې بیل کومو مصارفو یې ترسره کولی شئ. که غواړئ چې تل روغ اوسئ نو ورزش د خپل ورځني ژوند برخه وګرځوئ. ورزش که په کور کې وي که بهر وي مهمه نه ده. مهمه دا ده چې هره ورځ ترسره شي. د دې لپاره چې ورزش عام شي ښه ده چې په خپل کلي کور کې ورزشي سیالۍ جوړې کړئ څو خلک پکې برخه واخلي او ورزش ته وهڅیږي. که د ماشومانو او ځوانانو لپاره ځغاسته ښه ده نو د مشرانو لپاره پلی مزل ښه دی. که د ځینو لپاره والیبال ښه دی خو د ځینو لپاره فوټبال او کرکټ ښه دی. ورزش ستاسو د روغتیا ضمانت کوي. وای روغه سټه نیمه پادشاهي ده. دغه د روژې مبارک میاشتې کې هم څه پاتې نه دي. خدای تعالی دې ټولو ته همت ورکړي چې د دې مبارک میاشت عبادتونه په ښه توګه ترسره کړي. آمین. رښتیا وایې مولوي صاحب، خو ماته یوه پوښتنه پیدا شوه. دغه شرعي حکم د حاجي شیرین په برخه کې که روژه وخوري څه دی مولوي صاحب؟ توبه سته له لاسه، ولې یوازې حاجي شیرین وایې؟ پوهېږي چې عین شبنم د سنګین میرمن هم دې شمېر کې راځي. هو هغه م امیدواره ده، ماشومې په ناست دی. هو که ډاکټر ورته درمل ورکړي او یا ورته ووایي چې ماشوم ته یې روژه نیول نقصان رسوي، مجبوره ده چې خوړلې روژې پس له ماشوم راوړلو نه ونیسي. د ټولو ناروغانو او ضعیفانو چې پورته عمر ولري او ځاني خطر امکانات هغوی ته دي همدا شرعي حکم ورکړل شوی دی. هر یو یې کولی شي چې خوړلې روژې په مناسب ورځ بیا ونیسي، او که څوک د روژې د نیولو توان نه لري نو بیا دې فدیه ورکړي. یا الله قربان ده شم، ته څومره مهربان یې. بېشکه یاره مولوي صاحب، ته هر کال تور غنم د ورېندارې په خاطر وړه کوې. دغه د اوس د بوجۍ په شا راوړې ده. خبر به در کړو چې مرستې ته مې چنارګل درلېږلی وه. خیر دی، دا کارونه ما ته هم ښه دي. غړي مې فعالوي او جوړ اوسم. خیر یوسې. نه مولوي صاحب، ته زموږ د کلي سرمایه یې. تا ته خدمت عبادت دی. الله جل جلاله به زموږ نه خوشحاله شي. استغفر الله، زه څه کاره یم؟ اوس چې ستاسو مولا شوی یم په دې معنا نه ده چې زما ټول کارونه هم ترسره کړئ. مولوي صاحب ستاسو عمر ډیر دی. د سپینې ګیرې په خاطر موږ تاسو سره باید مرسته وکړو. نورې ښېګڼې خو مو پر ځای پرېږدئ. فرزانه خورې ماینه خو خلاصه شوه. اوس نو د ستاسو د ښو مشورو انتظار کې یم. شبنم رښتیا وایي، او دا تاسو په خپله پوهیږئ چې هر مور او پلار خپل لومړي ماشوم کې لږه تجربه لري تر څو چې ورو ورو زده کوي چې څرنګه اولاد لوی کړي. لویانو رښتیا ویلي چې یو ماشوم لویول د یو ښار جوړولو نه ګران کار دی. د ټولو مشورو سره چې در به یې کړم، دا ټکي له یاده مه باسئ چې مهمه خبره د امیدوارې مور روحي او رواني روغتیا ده. هرومرو یوه امیدواره ښځه په لومړي قدم کې ارامه روح او روان ولري او خوشحاله ژوند وکړي. له هغې د یوې امیدوارې ښځې د خوراک طریقه ده چې د یوې عادي ښځې 2 برابره خوراک کوي، خو زر زر او کم کم. او ته په خپله شبنم خوري، باید میوه او سبزیجات زیات وخوري. رښتیا فرزانه خورې ما خوځېدو ته نه پرېږدي، بیخي ستړې کېږم. پرله پسې آرام او آرام. باید فعالیت ولري. هره ورځ لږ ورزش ماشوم ته د ګټه رسوي. مقصد درون بر مه اوچتوه او سخت کارونه مه کوه. سنګین جانه وا دې اورېدل؟ ما خو نو څه نه دي ویلي شبنم. مورجانه مې ډېر درته پام نیسي او خوځېدو ته دې نه پرېږدي. سنګینه وروره، ته په خپله د ډاکټر صاحب له قوله ترور ته مې ووایه
چې ګرځېدل او ورزش لږ او اسانه کارونه امیدوارې ښځې ته ډېره ګټه لري. په سترګو فرزانې خوري. حول والله د شپې په دې وخت کې څوک دی چې دغسې زنګونه وایي؟ بیخي غلی کېدل نه لري. ته ودرېږه چې پورته یې کړم. هلو، څوک یې؟ سلام علیکم دادا جانه، زه یم زوی دی شیرزمان. څوک؟ شیرزمان یې؟ او دادا دې جار شي. څه حال لرې زویه؟ شکر دی دادا جانه. ادې مې څنګه ده دادا جانه؟ ته وګوره دا پیسې زه در باندې مصرفوم او پام دې ادې خواته دی. نه دادا جانه، تم راته ګران یې. دادا دې در نظر کي پوهېږم، مقصد ټوکه مې در سره وکړه. ښه ورکې که خبره د دې نه وکړه چې درس او سبق سره څنګه یې؟ ښه یم والا، اخري کال مې دی، نور خلاصېږم. ښه، نور څه پاتې نه دي، یو کال بل هم درته صبر کوو، بیا نو راشه چې له خیره سره کور او ژوند دې جوړ کړي. نه دادا جانه، باید ماستري مې واخلم. ولکه وایم څومره وخت نور به د دادا او ادې نه لرې اوسې؟ ورپسې خفه شوی نه یې؟ ته څه رقم اولاد یې؟ خفه شوی یم، څنګه نه یم خفه؟ په همدې خاطر څو ورځې اختر نه د مخه راځم له خیره. ښه رښتیا وایې؟ وایم زر ځلې راته ښه شو چې ودې ویل چې ادې ته دې هم سترګو روښنایي ورکړم. زویه رښتیا ادې مې چېرته ده؟ ترور کره تللې ده. زما سلامونه ورته ورسوه، او دا چې ستا غږ مې واورېده ډېر خوشحاله شوم. زه هم خوشحاله شوم زویه. نو بیا راتلو ته دې د استاد فیروز موټر راولم، پوه شوې او که نه؟ نه موټر ته ضرورت نشته دادا جانه. څنګه ضرورت نه دی زویه؟ ته څه وایې؟ عین وایم هغه شکله خو پېژنې؟ شکله د ډول موله سره راولم. آخر د ملک اصغر خان نیازبین زوی، پوه شوې او که نه؟ اورې؟ هلو، بلې اورې که نه زویه؟ لکه چې قطع شو. ته ودره چې د استاد فیروز ته زنګ ووهم چې له خیره سره دغه دی پیدا مې کړه. استاد فیروز په خپله دی. استاد فیروز اورې؟ زه یم استاد فیروز، ملک اصغر خان یم. اورې؟ مور جانې شپلان خورې؟ غونچه ګل ماما راغی. زما په خیال چې زموږ سودا یم راوړې ده. خور دې جار شه، زما نه خو ملالۍ جانه ډېره خوشحاله ده. پوښتنه مه کوه، هر کله وایي وراره مې یو شان ته ورته بېصبري کوي چې پوښتنه مه کوه. سودا واخلئ. ستړی مه شې غونچه ګل ماما. سلامته اوسې، جوړه اوسې. ستړی مه شې غونچه ګله وروره. سلامته اوسې شبنمې خورې. کومه سودا چې نوی مې درته ویلي وو راوړې دي دي؟ څنګه نه، کوم لږ چې تاسو لیکلی و دانه دانه په دوکاندار مې لوستی او اخیستی مې دی. وی جان څه ښه ښایسته چمبې یې راوړې دي. دا دی، دغه یې په سور پوره دی. ګورې پوټکې یې سورې نه لري. دغه دی، ته خو چمبه ووهلی شي. د دنیا کوم کار دی چې زه بلد نه یم. الله خیره د دلاور خان لمسی پیدا شي، جاته شکلاته نشته، زه په خپله د خوشحالۍ چمبه وهم. پام کوه چې شکلاتې خبرې نه خبر نشي، کنې نور به دې د کلي کیم پرې نږدي. پوهېږې هغه اوس دا نعمت مصیبت سره وهي. بېغمه اوسه، د دلاور خان کډې ما سره ځان وهلی نشي. هغه که زور لري، زه ژبه لرم ژبه. داسې ملامت یې کړم چې په خپله رانه بخشش وغواړي. مور جانې دغه چمبه واخله، وګوره څومره ښایسته ده. غواړم د خپل وراره د زیږېدو په ورځ ښه چمبه ووهم چې بیا ونه وایي ترور مې زما په پیدا کېدو خوشحاله نه وه. ستا د مینې کنډوسي کې نجار شمه. ته ودرېږه چې غونچه ګل زموږ سودا راوښیي. دغه دی، جرنګانه هم ورته واخله. ماشوم په خپله سم جرنګانه دی. لا تر اوسه د دې لوبو سامان اخیستو ته وخت شته. قربانې شمه د خپلې ترور جرنګانه. زه ستا ساعت به م ښه تېر شي، داسې جرنګانه به مو نصیب کې شي چې ټوله شپه به مو خوب ته نه پرېږدي. دا دې خورې، دا د ماشومانو تیارې رنګه جامې. اوس خو هلک و نجلۍ معلوم نه دي، ما ګلدار او رنګه واخیستلې. ښه دې کړي، خیر اوسې. دغه دی، دا م سپین او نرم سان چې ویلي مو ول.
د ماشوم اوږې او ټټر د پاره چې تړی یې تر څو چې توقق نشي. توقق څه شی دی مورې؟ هغه خلک چې تا غوندې کولی نشي ماشوم سم په غېږ کې واخلي خوراکی توقق کېږي. مخکې له دې چې توقق شي باید غم یې وخورو. ولې نه وایې چې هسې په غېږ کې وانخلم؟ مه خفه کېږه ګرانې، زما هم نه دي زده، زما هم لومړۍ تجربه ده، زه هم ماشوم اخیستلی نشم. والکانو څه مو وکړل؟ تیار شوئ؟ زه خو تیار یم، همدا د ژرندې زاړه کالي مې اغوندم او بس. نه نو زړه دی چې د واده کالي واغوندې او د جومات کاږل ته لاړ شي. یاره کور دې له غلې ډک شه عاشقه، ولې خلک ځوروې؟ هسې یوه خبره وه له خولې مې ووته، بس تیار ناست چې په خلکو ګزارونه وکړي او خبره مرداره کړي. او رښتیا بوس زما له ویلۍ نه واخلئ او په خره یې بار کوئ، هر څو پیرې چې شوې ویسئ. داسې خو زموږ ټوله ورځ د بوسو په وړلو کې تېرېږي. دا دی بیا د دې بې عقلۍ خبره وکړه، کومه لارۍ درته کرایه نه کړو که څنګه؟ لا حول ولا توبه ستا د لاسه عاشقه، ولې مې په هره خبره کې کار لري؟ خیر دی، هر څو پیرې چې شوې خر هم تیار شته، د ثواب کار دی چې هر څومره ډېر کار وکئ پاک خدای تاسو ته ډېر اجر درکوي. سلام ټولو ته سلامونه. وعلیکم السلام. ستړی مشه خیالي. ژوندی اوسې سردار اکا. وایم کور دې له غلۍ ډک شه خیالي ګله، لاس کې دې څه شی دی چې ځان ساده دې راوړي؟ ډوډۍ ده، دا مې مور تیاره کړه، ویلې چې عاشق الله او چنارګل له نورو سره د جومات د کاږل په اشر اخته دي، ویلې چې زم غواړم په ثواب کې شریکه شم، دا زموږ له خوا یوسه. ته راځې خواکه چې زه یې وګورم څه یې راوړي. څه پوښتنې کوې؟ اوس د خدای خیر ورکړي، هر شی چې دی وروسته به یې وګورې. سړی بیخي شرموي په خدای. یاره وایم خوشې خبرې مه کوئ، که خبرې په پیسو وای دا دواړه به قرضدار وای. ښې دي چې خبرې په پیسو نه دي، که نه نو د دواړو له ټوکو ټکالو به بې برخې شوي وای. ای خیر ویسلې دې خبرې سره دی، که ته نه وای موږ د سردار اکا د خبرو نه خلاصېدو. موږ خو تیار یو، لاړ به شو چې ناوخته نشي، زموږ ورځ خو ټوله دلته تېره شوه. چنارګله ته اول ډوډۍ ورسوه، زه خر اخلم بوس پې باروم او در وړم یې. وایم کور دې له غلۍ ډک شه، خل له تا سره بلد نه دی، نشي چې لغته در واچوي او هغې دنیا ته دې ولېږي. همداسې دواړه ځو او ډوډۍ له ځان سره وړو. ډېر جنجال مه کوئ، زه خپله ډوډۍ جومات ته رسوم او مولوي صاحب ته یې ورسپارم. وایم کور دې له غلۍ ډک شه، بلکل سمه ده، ورځه د خیره. ښه نو چنارګله درځه چې لاړ شو، هسې مو ورځ تېرېږي. راځه د خیره. درنو دوستانو، تاسو به اورېدلي وي چې ملالۍ تل له خپلو همزولو سره لوبې کوي او لوبو ته ډېره خوشحاله وي. لوبې د ماشومانو جسمي توازن او همغږي کې مرسته کوي. وزن لرونکي لغاتونه یا کلمې په بېلابېلو شکلونو ویل د ماشومانو ژبه پیاوړې کوي او د تلفظ او خبرو پر مهال ورسره مرسته کوي. په لوبو کې وار او ونډه اخیستل په ماشومانو کې له نورو سره د اړیکو ټینګولو مهم مهارتونه ورزده کوي. په دې معنی چې په لوبو کې نوبت یا وار او ګډون ماشومانو ته سلوک او قانون ورزده کوي او په دې هم پوهیږي چې له خپلو همزولو سره څه ډول سلوک وکړي. لوبې هغه غوره لاره ده چې ماشومان یې په مرسته کولی شي چې خپل احساسات له نورو سره شریک کړي. د لوبو په مرسته د ماشومانو پوهه او سلوک وده کوي او ماشومانو کې نوښت پیدا کوي. نو تل هڅه وکړئ چې خپلو ماشومانو ته د لوبو زمینه برابر کړئ. تر بیا مو په لوی خدای سپارم. روغتیا مو په برخه. د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری.